په داسې حال کې چې د څو ورځو راهیسې د افغان حکومت او طالبانو د مذاکراتي ټیمونو ناستې ځنډېدلې، ولسمشر محمد اشرف غنی او ورسره پلاوی له قطري چارواکو او افغان مذاکراتي ټیم سره د لیدنو کتنو لپاره دوحې ته رسېدلی. شنونکي وایي دا چې طالبان په قطر کې پراخ سیاسي حضور لري، دغه هیواد هڅه کوي چې وښیي د طالبانو تر څنګ له افغان حکومت سره هم ښې اړیکې لري. زه فکر نه کوم چې قطر دې په طالبانو باندې د میز په سر باندې کوم اثر و نفوذ ولري، او له همدې امله د ولسمشر سفر به فکر کوم یو عادي سفر وي، او د دغه سفر په نتیجه کې داسې نه برېږي چې طالبان دې په خپل هغه دریځ کې چې د خبرو اترو د پیل نه وړاندې نیولی دا یو سخت دریځ ده، په هغه کې د نرمي راسي. شنونکو وایي افغان حکومت په دې لټه کې دی چې له طالبانو سره د مذاکراتو نور پړاوونه د قطر پر ځای په نورو هیوادونو کې ترسره سي. له همدې امله قطر هڅه کوي افغان حکومت ډاډه کړي چې د سولې خبرې همدلته روانې پاتې سي. خو په داسې حال کې چې د سولې خبرې حساس پړاو ته رسېدلي، د ولسمشر غني له سفره څه تمه کېدای سي؟ د اوربان موضوع په اول قدم کې او په دویم قدم کې د افغانستان د راتلونکی نظام څرنګوالی چې باید په ډیموکراتیکو بنسټو باندې او د افغانستان د خلکو په ارادو باندې ولاړې، په دې باندې توافق وشي. که څه هم زه فکر کوم چې تر اوسه پورې طالبانو ته ډیر تر حده زیات امتیاز ورکړل شوی، او دا چې خپله ولسمشر زی قطر ته په یو شکل د اشکال په یو نحوه د انهاو خامخا رسمي یا غیر رسمي خبرې اترې او مناسبتونه به وي د افغانستان ولسمشر او طالبانو ترمنځ. ځینې تمه لري چې کېدای سي د ولسمشر غني سفر د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ ناندرې راکمې او د دواړو اړخونو ترمنځ د باور فضا رامنځته کولو سره مرسته وکړي. چې هغه مشکلات چې یا موږ ترس ځین لرو یا طالب ترس ځین لري، کېدای سي رئیس جمهور د دې مسایلو ورته واضح کړي او هغه هم خپل هغه مسایل ورته واضح کړي، یو تفاهم ته ورسیږي، افغانستان کې یو دایمي او باعزته سولې راسي. د دې سره په افغانستان کې زیاتېدونکې جګړې د افغانانو تر څنګ د بهرنیو ډیپلوماټانو اندېښنې هم راپورته کړي. په کابل کې د امریکا سفیر راس ویلسن وایي په ننګرهار او لغمان کې وروستیو بریدونو ناهیلی کړی او روان تاوتریخوالی غندلی. سفیر وایي افغانان یو پراخ اوربند ته اړتیا لري. دوی د سولې په اړه خبرې کوي. د دې لومړنی شرط د افغانانو که د افغانستان ولس دی، که د افغانستان ملت دی، افغانستان هغه باندې دوی لومړنۍ غوښتنه د دواړو خوانه د دایمي اوربند دی. تمه کېده چې د افغان حکومت او طالبانو د خبرو له پیل سره به په روانه جګړه کې کمښت راسي، خو څه د پاسه شل ورځې کېږي چې لا هم د افغان حکومت او طالبانو د مذاکراتي پلاو ترمنځ د سولې اصلي مذاکرات نه دي پیل سوي. حکمت سروش، د امریکا غږ، شنا تلویزیون، کابل.